اللہ محبوب فرمائی وہ بلال آغا یو انسان دے چھ انبیاء علیہم السلام او شہداء و نباد اولنا جنتی لباس چاہتا اور غسل ہے کی گیا بے بلال دے. حضرت بلال خپل نم بلال او لقب مؤذن رسول دے او نبی علیہ السلام دتا لقب ورکڑا ہے دتا دے ټولو مؤذنینو سردار ورته ویلی. نبی علیہ السلام سید المؤذنین لقب دتا ورکڑا ہے. زمونگا و معاشرہ کی دا یوا غلط خبر خورا شوی دا خلق چې د حلیه بیانوي نو وی شونډې تورې وي غټې وي رنګ تور و یو حیبتناک صورت بیانوي. ګور دا د حضرت سیدنا بلال رضی اللہ عنہ بے ادبی کوي. څومره کتابونه چې اوچتوي د تاریخ وګوره د تاریخ کې دا لیکل شوي دي چې دی غنم رنګ یو. زمونږ برے صغیر پاک و ہند چکم خلق دی غنم رنگی دکا سے غنم رنگ ہے او تک تور نو او دا خلق چکم حولیہ بیانوی نا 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 دا گورا من گڑت خبری دی دے خبروں پسے با نزی. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو رور ہمو اگا کتابونو ذکر کرے دے نوم او خالد. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ داسی یو عظیم انسان چې یوزل نبی علیہ السلام د پسې کور ته ورغی. چې کور ته ورغی تپوس یې وکړو بی وی قربانه خو کور کې نشته. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمای ښا چې نبی علیہ السلام روانې دو بی ودرول وای قربان. حضرت بلال خو په کور کې بل خبر نه کوي چې راضی دي تاسو ذکر کوي تاسو خو کینې له خدمت مو کوما. بلال چکور ترادن نشوی نن اللہ محبوب دا فرمائلی نن اللہ محبوب دا فرمائلی نن اللہ محبوب دا فرمائلی. نبی علیہ السلام سے فرمائی اللہ محبوب فرمائی بلال چھ ما متعلق سوائی رختیا وائی ولی چھ بلال ہے اس کل دروغ نشوی لے